دیونی پا هنری شیبو که د افغان انځورګر کیسه په چین کې د کنګل فستیوال په مراکش کې د ځوانانو کلتوري مرکز او پښتو نوی چاپ شوی کتاب د داسې افغان انځورګر کیسه چې انځورګر یې انځور رسم نه کړ خو دا یې انځورګر کړ داسې انځورګر چې په کمه موده کې انځورونه ډېر د پام وړ شول شپږ میاشتې د انځورګرۍ کیږي خو ډېر سایل شوی امان الله کلیوال وایي د انځورګرۍ موخه د خپلې خاورې د اتلانو انځورول او د دوی ستاینه ده زما د فاره د ډېر د افتخار ځای هغه ده چې د افغانستان د یو اتل او د افغانستان د ازادي پاکړه چې هر چا زحمت ته خپله هڅه کړې ده زه د هغه انځور باندې ډېر خوشحالیږم او هاول ځل چې کله ما کوم انځور جوړ کړ د افغانستان د خپلواکۍ ورځ وه او د غازي امان الله خان انځور ما جوړ کړی پرون په هاربن کې چې د چین د کنګل ښار هم نومیږي د کنګل او واورې څلور دېرش شم فستیوال پرانیستل شو د کنګل دا مجسمې د بیجنګ د تمپل آف هیون او د روسیې د ریډ سکوایر لرغونو او نامتو ودانیو په څیر جوړې شوې د فستیوال جوړونکي وایي هغه څه چې دا فستیوال یې په نړۍ کې له نورو بیل کړی هغه د مجسمو غټوالی دی د هیواد له لر و بره ګڼ شمېر نندارچیان د کنګل د دې مجسمو کتو لپاره هاربین ښار ته تللي هاربین د چین یو لتر ټولو سړو ښارونو دی چې د تودوخې درجه په کې د سانتری ګرید تر منفی پنځه دېرش پورې ټیټیږي له نولس سوه درې اتیاو نه را په دې خوا هر کال د کنګل دا فستیوال په دې ښار کې جوړیږي د مراکش د کازابلانکا په سیمه کې یو کلتوري مرکز ځوانانو ته د بیا غوړېدو یو فرصت برابروي په 2003 کې په همدې سیمه کې یو ځوانمرګې درې دېرش کسان ووژل د ستوري یا ستار کلتوري مرکز شاوخوا درې سوه ځوانانو ته د موسیقۍ او میوزیک زده کړې لرغونې نڅا مدرنې نڅاوې انګلیسي او فرانسوي ژبو زده کړې وړاندې کوي دا مرکز د ایویج په نامه یو کس جوړ کړی په راتلونکي کې به دې ته ورته نور مرکزونه د مراکش په بېوزلو سیمو کې جوړ شي تر څو چې ځوانانو ته د بوختیا او د دوی د مهارتونو د غوړېدو مخه وګرځي او د دې اونۍ پښتو نوی چاپ شوی کتاب د غزل بڼ ادبي عظمت د پوهنیار محب الله ترابي اثر دی چې په 245 مخو کې په کندهار کې د عرفان خپرندوی ټولنې خپور کړی د کتاب موضوع د غزل بڼ د ادبي عظمت په اړه بېلابېلې لارښوونې دي د خپرندوی ټولنې په وینا دا اثر د استاد پسرلي د غزل بڼ کلی بلل شوی په غزل بڼ کې راغلیو لهجوي کلماتو او ګړنو څېړنه د استاد پر سبک سربیره پر مدعا او مثلونه ارسال المثلونو چې د هندي سب مهمې ځانګړنې دي په دې اثر کې ښه بحث پرې شوی